بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو السلام علیکم. نننی پروګرام کې زه حسن خان تاسو ته هرکلی وایم. ګرانو کتونکو یوزولي زمونږ پروګرامونه چې کوم دي زیاتره په سیاست باندې او بیا پاکستانی سیاست چې د ډراینګ روم نه بهر چې کوم دی کم او ټول د تاوې ماوې زیاتی کم چې اهم ایشوز دي او دا وخت کې بیا په خاصه توګه پاکستان هغه فیس کوي هغه کې د ټولو نه غټه مسله چې کومه ده چې ما په خیال ډیرو ته خو پته ده خو ډیرو ته پته نه ده هغه اوور پاپولیشن یعنی د آبادۍ بې تحاشه اضافه چې کوم دی دا د پاکستان د ټولو نه غټه مسله کیدی شي او پر روان وخت کې د دې مسلې د وجې نه چې کوم دی لکه دا وخت چې مونږ ګورو مونږ ته موسمیاتي تبدیلی یعنی کلایمټ چینج هغې سره وګورو یا انوایرمنټ ته وګورو یا چې کوم دی د مختلف امیشنز لکه نن سبا چې لاهور کې کوم صورتحال دی د ورسټ سیټي هغه ګڼل کېږي پلوشن حوالې سره د سموک چې دا وخت کوم دغه شانتې کراچۍ دغه شانتې پېښور زمونږ ټول لوی لوی ښارونه چې دي هغه دا وخت د پاپولیشن ډنسټي یا د زیاتې د وجې نه چې کوم دی هغه د مختلف مسایلو سره مخ دي. یوه دې سره بل چې کوم دی بیا په انوایرمنټ یعنی په ماحول باندې چې کوم اثر پرېوځي زمونږ لکه د اربنایزیشن چې ورته مونږ یعنی ښارونه هغه پلنیږي اوږدیږي کولاویږي د دې پاپولیشن د وجې نه او د هغې نه بیا چې کوم دی زمونږ ځنګلې ونې بوټي فلورا فانا چې کوم دی هغه مونږ ته بایو ډایورسټي وایو هغه ختمیږي. د دې سره مونږ ګورو زمونږ کلو سره به خوا کې مختلف ځناور به ازمرې به دا ګیدړان به مرغۍ به وي خو نن مونږ ګورو چې دغه هم په قلاره باندې هغه ختمیږي. دا زمونږ نننی پروګرام دی ګران کتونکو. مونږ به دا ګورو چې یاره د پاپولیشن یعنی آبادي سیوا کیږي زیاتیږي نو د دې په کلایمیټ باندې څه اثر پرېوځي اربنایزیشن یعنی ښارونه دا سوسایټۍ چې جوړیږي په بایو ډایورسټي باندې په انوایرمنټ باندې د دې اثر پرېوځي او بیا غټه خبره دا چې د چا ذمواري ده حکومت سیاسي جماعتونه یا سیاسي لیډرشپ چې کوم دی د هغوی څه کردار دی او څه کردار ادا کوي شي په دې باندې به ګرانو کتونکو موږ خبرې کوو. د پېښور سټوډیو نه زموږ سره پروګرام کې برخه اخلي ډاکټر حزب الله خان صاحب د کلایمټ چینج ایکسپرټ دی او د دوی په پېښور یونیورسټۍ کې چې کوم دی انوایرمنټل ساینس ډپارټمنټ سره تعلق لري. دویم مېلمه هم زموږ د پېښور سټوډیو نه ډاکټر نفیس صاحب دی محمد نفیس صاحب دا هم کلایمټ چینج سپیشلیسټ انوایرمنټلیسټ او هیډ اف ډپارټمنټ یونیورسټي اف پېښور انوایرمنټل ساینس ډاکټر حزب الله صاحب او ډاکټر نفیس صاحب تاسو دواړو ته پروګرام کې هرکلی وایم. ګران کتونکو دې سره زموږ سره د لاهور نه هم په دې پروګرام کې شرکت کوي احمد رافع عالم د څه تعارف محتاج نه دی یو لیډنګ انوایرمنټل لایر دی او دغه شانتې ایډوایزر پاتې شوی دی یا ایډوایزز کوي دی فیډرل حکومت پروینشل حکومتونو ته ورلڈ بینک ایشین ڈیولپمنٹ بینک مختلف اداروں تک پالیسی اینڈ ریلیٹڈ ایشوز باندھے ہوں. دی لیڈنگ انوائرمنٹل لائن دی احمد رافع عالم صاحب آپ کو بھی پروگرام میں خوش آمدید. تھینک یو ویری مچ. بسم اللہ آپ ہی سے کرتے ہیں احمد رافع عالم صاحب. میں پشتو میں نے ایک انٹرو لی جس میں نے کہا کہ بنیادی کرکس جو تھا وہ تھا کہ پاکستان میں جو اوور پاپولیشن یا جو پاپولیشن برسٹ ہو رہی ہے زیادہ اس کے اثرات کلائمیٹ پہ انوائرمنٹ پہ بایو ڈائیورسٹی پہ بہت زیادہ ہو رہے. آپ کی نظر میں اس وقت جو صورتحال ہے پاکستان کی کیونکہ یو آر ایکٹیوسٹ بھی انوائرمنٹل ایکٹیوسٹ بھی ہے انوائرمنٹل لائر بھی ہے انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے انٹریکٹ بھی کرتے تو واٹ از دا کرنٹ اسٹیٹ آف پاکستان پاپولیشن ورسز کلائمیٹ اینڈ کلائمیٹ امپیکٹس؟ السلام علیکم. جی پروگرام میں بلانے کا بہت بہت شکریہ. دیکھیں جی کلائمیٹ چینج جو ہے یہ گرین ہاؤس گیسز کی وجہ سے گرین ہاؤس گیسز تب پیدا ہوتی ہے جب ہم زمین سے کوئی چیز نکال کے اس کو جلاتے ہیں چاہے وہ لکڑی ہو کوئلہ ہو تیل ہو گیس ہو ڈیزل ہو اس سے جو دھوئیں نکلتے ہیں اس میں گرین ہاؤس گیسز ہیں جو کہ فضا میں سورج کی گرمی کو پھنسا کے گلوبل وارمنگ پیدا کرتے ہیں اور بنسبت صنعتی انقلاب ہم تقریباً 1.4 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ گرم ہے دنیا جو ہے آن ایوریج. اور اس کے نتیجے میں ہم دیکھ رہے ہیں فلڈنگ. آپ نے پچھلے سال دیکھا کے پی کے اندر سندھ بلوچستان کے اندر جو جھیل بنی تھی جو سپیس سے نظر آئی تھی جہاں تقریباً 3 کروڑ پاکستانی متاثر ہوئے تھے 1 کروڑ پاکستانی بے گھر ہوئے تھے. اور اس سال بھی پنجاب میں قصور اور بہاڑی میں جو فلڈ ہوا تھا ستلج کا وہاں کم از کم 1 لاکھ لوگ متاثر ہو کے ان کو ریلوکیٹ کرنا پڑا تھا فلڈنگ کی وجہ سے.
تو یہ تو ہم تقریباً ہر دن، ہر مہینے، ہر ہفتے کلائمیٹ چینج کے اثرات دیکھ رہے ہیں. اس کا پاپولیشن کے ساتھ ایسا گہرا تعلق نہیں ہے. یہ دیکھیں جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہ گرین ہاؤس گیسز جو لوگ پیدا کرتے ہیں، یہ عام طور پہ جو ایلیٹ طبقہ ہے وہ قدرتی اثاثے زیادہ کھاتے ہیں، زیادہ کنزیوم کرتے ہیں. گاڑیاں ان کے پاس ہیں، ڈیزل جنریٹر ان کے پاس ہیں، کھانا وہ کھاتے ہیں. اب جو کلائمیٹ چینج کے اثرات ہیں ان کا الزام غریب عوام پہ لگانا، جن کی تعداد بے شک زیادہ ہے، آئی تھنک از انفیئر. ہمیں دیکھنا ہوگا یہ اثاثے، قدرتی اثاثے کون کھا رہے ہیں، کس طرح کھا رہے ہیں، کس طرح ضائع کر رہے ہیں، اور ان کو اپنی عادتیں ٹھیک کرنی پڑیں گی. اس کا امپیکٹ اوور آل پورے سوسائٹی پہ ہو رہا ہے. ڈاکٹر نفیس صاحب، ایک تو سادہ اگر پشتو میں توسمات پختو کے سادہ الفاظ کو وٹ از دس کلائمیٹ چینج، دا کلائمیٹ چینج مطلب سے دے عام زمونگا اوریدون کی دی کتون کی دی دا ٹیلی ویژن سکرین اقوی تک مونگا دا چیرا کلائمیٹ چینج مونگا وہی موسمیاتی تبدیلی عام خلق چکم دے اغلق دا دے سر ناشنا دے نو لگدار تو ہے بیا بزر اعظم حزب اللہ صاحب سر پدے باندے خبر فردر کو خطا صورت دا لگوئے چھ وٹ از دس کلائمیٹ چینج پختو کے رات پاسان والفاظو کی دی. آسان الفاظو کے دیسی ویلی شو چیے پا لسو کالو نوارد 30 سال پورے چه پا دیوزے پا ٹمپریچر درجہ حرارت دا غی پا ہیومیڈیٹی او پا باران کی چکم تبدیلی راشی کا نا واضح اخکارے شی ندیتا انگا پاسانو لفظونو کی انگا وائی دا دیزی کی کلائمیٹ چینج راگے یا موسمیاتی تغییر راگے نو دا لکه دی چې کوم موږ بیا لینکو دغه سره نو دا کاربن ډای اکساید کنسنټریشن سره کوم چې زموږ سره انفراریډ ریز ټریپ کوي او د هغې په وجه باندې ټمپریچر سیوا کیږي. نو اولنۍ زموږ چې کوم کرایټیریا ده هغه موږ د درجه حرارت تبدیلی سره موږ دا لینکو چې په تېره لسو نواله ده شلو دیرشو کالو پورې په دې د یو ځای په درجه حرارت کې څومره فرق راغی. نو د اوسه پورې چې په ورلډ ریکارډ باندې کوم موږ سره راغلی دی نو اوسطن هغه 1.5 ډیګري فرق راغلی دی. او موږ پاکستان ته وګورو، پاکستان کې دا فرق بیا نسبتا زیات دی. نو موږ زیات دی وجې د موږ چې نو ټاپ 10 کې هم راځو. نو زما په حساب سره دا ټول کلایمیټ چینج دی نو صرف په ساده الفاظو کې ٹھیک دا درجه حرارت تبدیلی دا د هیومیډیټي او د بارانو کم تغیرات پر آگی دیتا موسمیاتی تبدیلی ہوئی. ٹھیک شو ڈاکٹر حزب اللہ صاحب کچر منگا ڈاکٹر نفیس صاحب کا خبروں کا چلا کہ کلائمیٹ چینج سرا درجہ حرارت 1.5 یعنی 1.15 چکم دے دا سیوا شوی دے. سو وٹ عام سڑے وہی خود لکا گرمی لگا سیواش والا پما خود دے نور سا اثر نشتا کہنا یا باران دے روشو نو باران خوی چیرز بائی زیادہ پارا خیب بائی زیادہ پارا دا نو تاسو رہتا دا بچے سو وٹ کہ کلائمیٹ کے درجه حرارت 1.5 دغه سیوا شو ډیګري سیوا شو نو د دې څه اثرات بیا په معاشرت باندې کې دي شي، په خلکو باندې کې دي شي، د ملک په بایو ډایورسټي باندې څه کې دي شي. تاسو ډېر مهم تاسو کو څنګه چې نفیس صاحب تاسو ته ایکسپلین کلایمیټ چینج نو د کلایمیټ چینج د دې اثرات څنګه چې په انټرو کې تاسو وې نو دا پاپولیشن سره دا ډیپینډ کوي. که موږ وګورو د دې اثرات نو پنجاب صوبه زموږ غټه صوبه ده او زیات اثر په پنجاب صوبه کې راغلی. لکه د ټمپریچر مثال که موږ واخلو نو ټمپریچر د مختلف ضلعو ډیټا د پنجاب چې کوم د انوایرمنټل پروفایل دی نو هغه دا ښیي د تیرو لسو کالو چې د پنجاب په مختلف ډسټرکټ کې د 0.97 نواله د 1.14 ډیګري سنټیګریډ پورې انکریز راغلی دی او دا مینلی ساينسدانانو دا پاپولیشن سره لینک کړی دی چې چونکې دا د دې پاپولیشن زیات دی نو د هغې په وجه په هغې باندې د هغې اثر زیات راغلی. اوس د دې اثرات څه راغلي که موږ د موسم اثراتو ته وګورو نو د بارانونو کمې زیاتې یا کم وخت کې چې باران پکاري هغه وخت کې نه کېږي، کم وخت کې نی پکار هلته وشي، دغه شانتې خوشحالي په بعضې وخت کې راشي او ورسره مختلف بیماری ولاړېږي او د دې ټولو اثرات چې کوم دی نو د دې د انسانانو او د ځناورو صحت سره دی.
او دغه چې څنګه تاسو وې نو بایوډایورسټي هم ډېر زیات افیکټ کړی دا. ورسره کوم فصلونه وګورو نو د فصلونو چې کم پیداوار دی هغه هم ډېر زیات کم شوی دی او نوې بیمارۍ دا راغلی دي زموږ مخې ته چې مخکې به دا چا پېژندې نه لکه ډینګي. نو د صحت ماهران او نور انوایرمنټلیسټ هغوی دا وایي چې دا ډینګي چونکې د کلایمیټ کې دونه چینج راغی آب و هوا کې دونه تغیر راغی چې د دغې ماشي لپاره زمونږ دا کلایمیټ اوس موزون دی او دې ځای کې اوس پرورش کوي. نو ځکه که موږ وګورو نو ډینګي په پنجاب کې هم ډېره ده. نو زه ستاسو د خبرې سره زه اګري کومه چې دا پاپولیشن سره دا ډیپینډ کوي او د دې اثرات بیا په انساني صحت باندې ورسره بیا د فصلونو په پیداوار باندې او په بایوډایورسټي باندې راځي. صحیح ہے. رافع عالم صاحب, ڈاکٹر نفیس صاحب اور ڈاکٹر حزب اللہ صاحب سے جو بات ہوئی یوزولی کلائمیٹ چینج ہے کیا اور پھر اگر وہ ٹیمپریچر کے حوالے سے کیا اثرات ہوتے ہیں, آپ سے اگر میں ایک کنٹری لیول پہ, کیونکہ آپ ہر جگہ پہ اس کے حوالے سے آپ لیڈنگ ایکٹیوسٹ ہے, کہ یہ جو کلائمیٹ چینج ہے, پاپولیشن کی انکریز اور کلائمیٹ چینج دونوں کا وائس ایک دوسرے پہ کیا امپیکٹ ہو سکتے ہیں؟ مطلب یہ کہ یہ جو کلائمیٹ چینج ہے یہ ڈیو ٹو اوور پاپولیشن ہے یا یہ جو پاپولیشن کی جو کریکٹرز بن رہی ہے یہ ڈیو ٹو کلائمیٹ چینج, تو کیا ہے اس میں, واٹ از دا کو ریلیشن عام الفاظ میں اگر ہم بتا دیں اس کو؟ جی, کلائمیٹ چینج اوور پاپولیشن کی وجہ سے نہیں ہے, اوور کنزمپشن کی وجہ سے ہے. اس دنیا میں جو امیر ترین 10% طبقہ ہے وہ دنیا کے 50% سے تھوڑا زیادہ قدرتی اثاثوں کو استعمال کرتے ہیں. یہ کنزمپشن جو ہے, یہ ضائع جو ہے, یہ اس ایلیٹ طبقے کی وجہ سے ہے, یہ باقی پاپولیشن کی وجہ سے نہیں ہے. دیکھیں, ایلیٹ طبقہ جہازوں میں سفر کرتا ہے, ڈیزل کی گاڑیاں استعمال کرتے ہیں, ہیم برگر کھاتے ہیں, کافی پیتے ہیں, کافی جو ساؤتھ امریکہ سے جہاز پہ ادھر آتی ہے اور پھر ہم اس کو پیتے ہیں, یہ امیر لوگ کرتے ہیں. عام آدمی, اور جو ہم جنریٹر چلاتے ہیں, جب بجلی چلی جاتی ہے, ڈیزل کے جنریٹر چلتے ہیں, اس سے ہوائی آلودگی پیدا ہوتی ہے, گرین ہاؤس گیسز پھیلتی ہیں. عام شخص جو ہیں ان کے گھر میں تو لوڈ شیڈنگ ہے 18 گھنٹے, ان کو تو ایک وقت کا کھانا نہیں ملتا, نہ وہ گاڑی استعمال کرتے ہیں. تو دیکھیں, اوور پاپولیشن بالکل ایک مسئلہ ہے, چونکہ آگے والی نسلوں کے پاس وہ قدرتی اثاثے نہیں ہوں گے جو کہ آج ہمارے پاس ہیں, اور ان کے لیے ایک بحران پیدا ہو رہا ہے. مگر پاپولیشن کی وجہ سے کلائمیٹ چینج نہیں ہو رہی, کلائمیٹ چینج اوور کنزمپشن اور فاسل فیول کے استعمال کی وجہ سے ہو رہی ہے. رافع صاحب, آپ اس وقت لاہور میں ہیں اور لاہور اس وقت ایک ورسٹ انوائرمنٹل ایشو جو ہے وہ ایکسپیرینس کر رہا ہے اسموک کی صورت میں. تو اف یو گو بائی یور assertion کہ یہ جو صرف ایلیٹ طبقہ ہے وہ زیادہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے, لیکن ہم دیکھیں یہ جو اتنا, لیٹس ٹیک دا ایگزامپل آف اسموک, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ از اٹ اونلی ڈیو ٹو دا ایلیٹ یا اس میں میرا, آپ کا اور ایک عام آدمی کا حصہ بھی اتنا ہی ہے جتنا ایلیٹ کا ہے؟ کیونکہ اس وقت پورا لاہور نہیں بلکہ پورا پنجاب سفر کر رہا ہے, پورا پاکستان سفر کر پورا پاکستان سفر کر رہا ہے. سرکار حکومت پنجاب کا ایک ادارہ ہے اربن یونٹ, انہوں نے اسی سال مارچ اپریل میں ایک لاہور کی ایئر پولوشن کا جائزہ لیا تھا, جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ تقریباً 80% لاہور میں جو ہوائی آلودگی ہے وہ ٹرانسپورٹ سیکٹر کی وجہ سے ہے. جو ہم گاڑیاں چلاتے ہیں پاکستان میں وہ دنیا کا گندا ترین پیٹرول اور ڈیزل استعمال کرتی ہیں. اور ساتھ میں ایک ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی سٹڈی ہے 2012 کی لاہور کی ٹرانسپورٹ کی, جس میں کہا جاتا ہے کہ لاہور میں صرف 15% لوگ جو ہیں وہ گاڑیاں استعمال کرتے ہیں اور تقریباً 20% لوگ موٹر سائیکل. تو دیکھیں, کم تعداد لوگ گاڑیاں اور موٹر سائیکل استعمال کر رہے ہیں اور 80% ہوائی آلودگی پیدا کر رہے ہیں سالانہ طور پہ. اگین, یہ پاپولیشن کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہماری امیر طبقے کی عادتوں کا مسئلہ ہے. جی ڈاکٹر نفیس صاحب, ایک تو ڈاکٹر رافع عالم صاحب نے بات کی, آپ سے یہ جو ډېره مننه, تاسو خبره صحیح ده. دا دسلې چې د ټمپریچر خپل اثرات دي. موږ سره چې کله ټمپریچر سیوا شي نو زموږ سره د سمندرونو نه د دریابونو نه بخارات تلل شروع شي. هغه بخارات چې دي هغه خو په فضا کې جمع کیږي او بیا هغه چې واپس راځي نو یو خاص میکانیزم
لاندې راځي د باران په شکل کې چې هغه د کله ماحول برابر شي نو هغه باران په شکل کې راشي. اوس په دې کلایمیټ چینج یا موسمیاتي تغیرات کې دا مسله ده چې دا دوه اثرات پیدا کوي. یو خدای چې د باران لکه خوشحالي راولي او بل دا چې فلډ راولي. خدا څنګه خوشحالي ځکه راولي چې د دې نه ویپرز دي بخارات برخیږي او هلته کې د هغه ځای کې بره په فضا کې جمع کېږي او لاندې نه راځي. خو چې کله بیا ورته ماحول برابر شي او ناڅاپه په باران شروع شي نو بیا هغه باران ډېر زیات راوورېږي نو دې وجې نه بیا فلډ راشي. اوس تاسو وګورئ نو په 2022 کې مونږ دا دواړه کتلي وو چې کله مونږ د مارچ نه وانه د جون پورې مونږ خوشحالي کوو او چې څنګه جولای او اګست شروع شو نو مونږ فلډ ته راوړو. نو هغه دا وجه وه چې د جون پورې سره بارانونه کېدل نه او په فضا کې ماغه شانتې اوبه جمع کېدې خو چې څنګه بیا بارانونه شروع شو په شکال راغی هلته کې ورسره د اینډ دغه نه کم عربین سی نه کم زموږ سره هواګانې راغلې ورسره شامل شوې نو بیا په یو رب باندې باران شو ډېر زیات باران شو. نو دا د دې دواړه اثرات لري. هم خوشحالي چې کومه راځي هغه هم د کلایمیټ چینج سره مونږ لینک کوو او کم بارانونه او فلډ چې راځي په بل موسم کې نو دا مونږ دواړه کوو. او پاکستان د دې دواړو لکه ځینې ملکونه دي هغه یا د خوشحالۍ په ضد کې دي یا د باران په ضد کې دي خو پاکستان په دې څه خطه کې دی چې دا هم د خوشحالۍ په ضد کې دی او هم دا دوه میجر دغه دی باران او خشکسالی چې کوم دی دا میجر دغه دی د کلایمیټ چینج یا د موسمونو د تبدیلی دا پراډکټس دي که نورم شته داسې دا د کلایمیټ چینج سره دې اثرات دي خو په ځینې ملکونو باندې یو وي په ځینې ملکونو باندې بل وي خو پاکستان باندې دا دواړه دي. نو زموږ سره په لکه ارلی زموږ سره د کم د یخنۍ موسم چې دی کم چې د جنوري فروری نه شروع کېږي نو دا وخت خو لږ ډېر باران نه وي خو په مارچ زموږ اصلي زموږ سره د خوشحالۍ موسم چې دی نو کم چې روټین کې په موږ باندې راځي باران کمې نه باران چې نه کېږي نو هغه د جون میاشت دا ګرمه خو مونږ په 2022 کې دا ولیدل چې زمونږ هیټ ویو چې دی هغه په مارچ کې راغلی او بیا دا جون پورې و دا لکه ټول اوږد پیریډ و کوم چې مونږ دغه سره لینک کوو په دې کې که ستاسو یاد شي نو دنیا دا دغه به کوم شي و دا فارسټ فایر او دا قصې به کې بیا چې څنګه مونږ اګست ته لاړو او په اګست کې مونسون هواګانې راغلې د عربین سی نه او دلته کې زموږ سره خو کافي ویپر جمع شوي وو نو په هغه وخت کې بیا باران اکسلریټډ باران وشو فلیش فلډ چې څه ته وایي هغه زموږ سره بیا راغلل. نو تاسو چې کومه خبره کوئ چې په سیند کې خو واورې نشته دی خو لکه زموږ دا اصل کې دا بیسن داسې جوړ دی د خیبر پختونخوا نه اوبه ځي په دغه باندې نو که په د گلیشیر ورسره شامل هم نشي خو دومره اوبه وي د پنجاب او د خیبر پختونخوا کوم چې دغلته کې بیا په سیند کې هغه فلډ جوړوي. دا ځوان اثرات موږ د کلایمیټ چینج سره سعید ډاکټر حزب الله صاحب دوه سوالونه تاسو نه راځي. یو دی زموږ سره کاسټ انالیسس شوی دی چې لکه پاکستان از هاو مچ پیینګ د دې کلایمیټ دغه وجې نه بل اسانو الفاظو کې به تاسو دا مونږ ته شارټ بریک ته خو هغه دا دی چې یاره مونږ ګورو چې ګرمي او یخنۍ موسمونه بدلېږي. یخني تقریبا د مئی د میاشتې پورې مونږ ګورو چې اوس یخني ګرمي د ستمبر او اکتوبر پورې چې کم دی دا ایکسټینډ شوې ده. په دې به تاسو خبره کوي خو شارټ بریک دی جی واپس راځو. جی ګران کتونکو پروګرام کې یو واري بیا هرکلی ډاکټر حزب الله صاحب تاسو نه مې پوښتنه کړې وه زموږ سره داسې سټډي شته چې هغه دا ډیټرمن کړي چې یاره پاکستان څومره نقصان د دې کلایمیټ چینج دغه د وجې نه کوي او بیا که دا بل سوال ته پکې ټایم میلاو شي د دغه باندې جواب ورکړي چې ګرمي او یخني دواړه موسمونه چې دي هغې د خپل ځای نه چې کوم دی ایکسټینډ کېږي بیانډ د روټین دغه نه هغه د مئی پورې یخني لاړه شي د ستمبر اکتوبر پورې چې کوم دی ګرمي لاړه شي نو دې باندې چې تاسو دغه دي بنیادي طور باندې کلایمیټ چینج چې کوم دی که زه لږ د هغې وروستو دغه ته لاړ شم نو دا د ګرین هاوس ګیسز د وجې نه ګلوبل وارمنګ او د دې ګلوبل وارمنګ چې په لسو نوالې تر د 10 کالو پورې څونه د موسم کې دې تغیر راولي نو هغه افیکټ دغه ته موږ کلایمیټ چینج وایو. اوس د کم ګرین هاوس ګیسز کم چې د تودوخي ماحول کې پیدا کوي د پاکستان کنټریبیوشن صرف 0.3% دی. ټول دنیا چې څونه پیدا کوي نو د پاکستان نه کنټریبیوشن پکې 68 نه
خو اثر یې په موږ ډېر زیات دی. نو دا اثر چې په موږ زیات دی نو هغې وجه دا ده چې موږ یې د مخنیوي دپاره څه کړي نه دي. او لکه که موږ وګورو 2010 کې کوم سیلاب راغلو نو هغې څونه نقصانات کړو، بیا زموږ دا خلک راویښ شو واکدار او دوی د دې لپاره کارونه شروع کړو. بیا په 2022 کې چې سیلاب راغی نو هغې دونه زیان یا نقصان ونه رسو څونه چې مخکې رسېدلي. نو که دا تیاری زموږ د مخکې نه وه نو موږ ته به نه د مالی نقصان و نه به جاني نقصان و. او دغسې لکه ریپورټونو کې مختلف راغلی دي چې صرف د کلایمیټ چینج د اثر د وجې نه 1.5 لاک کسان چې دا مري په کال کې صرف د کلایمیټ چینج د وجې 1,50,000 او دغسې بیا بیماران چې دا په بلیونز کې دي. نو بلیونز کې خلک چې نو دا د دې د اثراتو د وجې دا بیمار کېږي. اوس نقصان یې موږ ته په بل صورت کې دا دی که موږ وګورو پاکستان دا یو زرعي ملک دی نو څنګه چې مخکې ما وویل چې د دې کلایمیټ چینج په اثراتو کې د زرعي پیداوار باندې ډېر لوی اثر غورځوي. لکه کوم تخمونه کوم فصلونه چې موږ سره وو نو او په کوم وخت کې به موږ کروندې کولې اوس هغه تخمونه په هغه سیزن او په هغه میاشت کې هغه کار نه کوي. نو بیا زرعي ماهرین هغوی موږ ته وایي چې نه دا اوس لکه غنم هغوی وایي چې دا د 15 اکتوبر نه والې د 15 نومبر پورې دا خامخا تاسو کرلی وي ځکه چې دا د کلایمیټ چینج د اثرات برداشت کړي. نو زمیندار زموږ خلک ناپوهېږي په دې باندې عمل نه کوي. لکه اوس موږ په 400 او مردان او صوابع کې به اوس کر شروع کېږي نو دغه بیا هغې پیداوار باندې ډېر لوی اثر غورځوي. چې په پیداوار اثر وغورځوي نو د خوراک قلت نه راځي او د هغې پیمنټ موږ بیا د دې ګرانۍ او د دې هر څه په شکل کې موږ پی کوو. او که سیلاب راشي نو سیلاب چې څونه نقصانات نو دا ټول د دې اثرات دي چې موږ ته صحیح ده. اوس نقصان او مالی نقصان. یو بل شی دی رافع صاحب، ظاہری بات ہے جب آپ ایکٹیوسٹ ہے اسی حوالے سے کلائمیٹ چینج انوائرمنٹل جو پرابلمز ہے اسی حوالے سے تو آپ کی انٹریکشن رہے گی. ہماری جو سیاسی لیڈرشپ ہے، ہماری جو بیوروکریسی ہے، جو کہ ڈیسیجن میکر ہے، وہ ہاؤ مچ دے آر لٹریٹ. یہ جو جس کی طرف ابھی ڈاکٹر حزب اللہ صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ کروڑوں لوگ جو ہے اس سے بیمار ہوتے ہیں، عجیب قسم کی بیماریاں آ جاتی ہے. 1,50,000 ہر سال لوگ صرف کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یعنی موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے متاثر ہوتے ہیں. سیلابوں کی وجہ سے بلینز آف ڈالر نقصان ہوتے ہیں. زمیندار پاکستان ایک زرعی ملک ہے، وہ ہے ابھی اتنا اٹ از سچ اے گریو مطلب ایک ایشو ہے یہ کلائمیٹ چینج اینڈ پاپولیشن اینڈ انوائرمنٹ، تینوں کو اکٹھا لے لیتے ہیں. تو ہاؤ مچ لٹریٹ از اور ڈیسیجن میکر جو بیوروکریسی ہے وہ اور ہماری سیاسی قیادت کتنی لٹریٹ ہے اسی حوالے سے؟ جی اس میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں میں ایک مختلف رائے ہیں. ہماری وفاقی حکومت نے 2012 میں پہلی نیشنل کلائمیٹ چینج پالیسی اڈاپٹ کی اور 2016 میں جو کہ بین الاقوامی پیرس اگریمنٹ ہے، یہ یونائٹڈ نیشنز فریم ورک کنونشن آن کلائمیٹ چینج کے نیچے، اس کے تحت پاکستان نے اس کو ریٹیفائی کیا ہے. ہم نے ان کو نیشنلی ڈٹرمنڈ کنٹریبیوشن جو NDCs کہلاتی ہیں، جہاں ہم اپنی گرین ہاؤس گیسز کو کم کرنے کے ارادے جو ہیں بین الاقوامی سطح پہ پیش کریں گے، وہ ہم نے کیے. ان کو 2021 میں اپڈیٹ کیا PTI کی حکومت میں، اور اسی سال PDM کی حکومت نے ایک نیشنل اڈیپٹیشن پلان، یعنی کہ جو ہم نے تیاری کرنی ہے کلائمیٹ چینج کے لیے، بہتر فلڈ پروٹیکشن، بہتر ہیٹ ویو مینجمنٹ، بیٹر کیا کہتے ہیں ایگریکلچر، زرعی جو واٹر مینجمنٹ ہے، یہ سب جو طریقے ہیں یہ نیشنل اڈیپٹیشن پلان میں وفاقی سطح پہ پیش کر دیے گئے، اڈاپٹ کر دیے گئے ہیں. مگر دیکھیں کلائمیٹ چینج یا موسمی تبدیلی کی حکمرانی جو ہے وہ ایک سرے سے وفاقی ذمہ داری نہیں ہے. ذرائع کو موسمی تبدیلی کے لیے تیار کرنا وہ ایک صوبائی ذمہ داری ہے. اریگیشن ایک صوبائی ذمہ داری ہے. شہروں کے اندر ہیٹ ویو مینجمنٹ پلانز جو ہیں وہ ایک صوبائی ذمہ داری ہے. ہمارے جو 4 صوبے ہیں ان میں سے صرف خیبر پختونخوا اور سندھ نے اپنی کلائمیٹ اڈیپٹیشن پلانز تیار کی ہوئی ہیں. ہمارا سب سے بڑا صوبہ پنجاب، اس نے ابھی تک کلائمیٹ چینج کے بارے میں کچھ نہیں کیا. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک ڈسکنیکٹ ہے وفاق اور صوبوں کے درمیان.
جہاں ہمارے صوبے اب تھوڑا سا پیچھے رہ گئے پالیسی کے حوالے سے، یعنی کہ ہمارے بیوروکریٹس تھوڑے سے پیچھے رہ گئے. اب آپ نے سیاستدانوں کے بارے میں بات کی. ہم ایک الیکشن سائیکل کے اندر جانے والے ہیں، اور اس وقت اگر آپ دیکھیں، ٹی وی آن کریں، سیاستدانوں کی باتیں سنیں، تو اس میں موسمی تبدیلی کے بارے میں آپ کچھ بھی نہیں سنیں گے. آپ توشہ خانہ میں گھڑی، فلانے کے بارے میں کرپشن، اس طرح کی خبریں آپ سنیں گے. تو ایک ڈسکنیکٹ ضرور ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑا مسئلہ ہے، کیونکہ موسمی تبدیلی جیسا موضوع جو ہے ہماری سیاست کے اندر بالکل شامل ہونا چاہیے. اور چونکہ اس کی جو قیمت ہے، جو اڈیپٹیشن جو ہم نے تیاری کرنی ہے ذرائع کے لیے، اریگیشن کے لیے، مختلف چیزوں کے لیے، اس کی قیمت بہت زیادہ ہے. ہمارے جو نیشنلی ڈٹرمنڈ کنٹریبیوشنز ہیں، NDCs جو ہیں، ان کو اگر آپ لسٹ بنا کر اس کا جائزہ لیا جائے، اور یہ ورلڈ بینک نے کیا ہوا ہے، یہ 2030 تک ہمیں تقریباً $200 ارب کی ضرورت ہوگی اس اڈیپٹیشن پلان کو لاگو کرنے کے لیے. ایسے پیسے پاکستان کے پاس ہیں ہی نہیں. ہماری اپنی معیشت جو ہے وہ IMF کے قابو میں ہے. دوسری طرف جو گلوبل کلائمیٹ فنڈز ہیں، جو بڑے ممالک ہیں جنہوں نے زیادہ گرین ہاؤس گیسز پیدا کی ہیں، جس کی وجہ سے پاکستانی آج بھگت رہے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستانی فلڈ کا شکار ہو رہے ہیں، ان سے پیسے ملتے نہیں ہیں. یہ رافی صاحب یہ آج جو خبر لگی، آپ نے ڈیفینیٹلی پڑھی ہوگی کہ یہ جو IMF کا ایک کنڈیشن بھی ہے کہ یہ جتنی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے اس کو کلائمیٹ فرینڈلی، یا یہ کیا، اس کا کیا مطلب ہے کہ فیوچر میں ہم کول میں دیکھیں جی، یہ جو انویسٹمنٹس چاہیے پاکستان کو کلائمیٹ پروف کرنے کے لیے، یعنی کہ موسمی تبدیلی کے لیے تیار کرنے کے لیے جو ہمیں پیسے چاہیے اور انویسٹمنٹس چاہیے، وہ پاکستان کے اندر موجود نہیں. میں سمجھتا ہوں اس وقت منسٹری آف فائنانس نے اب یہ سوچا ہے کہ ہمیں پاکستان کے اندر کچھ ایسی ایک ٹیم بنانی پڑے گی جو کہ اسپیشلسٹس ہوں یہ بین الاقوامی موسمی تبدیلی فائنانسز اور پیسے ڈھونڈنے میں، اپلائی کرنے میں، لینے میں، اور پھر یہ بالکل یقین کرنے کے لیے کہ وہ پیسے ان لوگوں پہ اور ان علاقوں پہ خرچے جائیں جہاں سب سے لوگ متاثر ہیں. ہم نے IMF کے لون اسلام آباد میں بڑا کہو اوور پاس بنانے کے لیے نہیں لیے، اور اس طرح کی حرکتیں جہاں ہم پیسے وصول کرتے ہیں بین الاقوامی سطح سے اور پھر دوبارہ گاڑیوں کے لیے اور ایلیٹس کے لیے ہم لگا دیتے ہیں، یہ عادتیں، یہ چیزیں ہمیں روکنی پڑیں گی. اور یہاں ہم اور پھر دوبارہ گاڑیوں کے لیے اور ایلیٹس کے لیے ہم لگا دیتے ہیں، یہ عادتیں، یہ چیزیں ہمیں روکنی پڑیں گی، اور یہاں ہمیں پولیٹیکل اور بیوروکریٹک سپورٹ کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، اسپیشلی پولیٹیکل ول کے. ڈاکٹر نفیس صاحب، یہ رافی عالم صاحب نے ایک بات کی کہ ہمارے ہاں ایک جو شروع میں بھی میں نے مادہ ویلیو چیئر سیاست ہر وقت ٹیلی ویژن باندھے، پبلک ڈیبیٹ کے پبلک فورم باندھے سیاست دا دمرا غٹا ایشو دا چیئر دا نہ ہائی لائٹ کی اس بدی کہ اکیڈیمیا اور زمونگا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے کم دی تقریباً پہاڑ یونیورسٹی کے انوائرمنٹل سائنس ڈپارٹمنٹ شتا دے، انوائرمنٹ اور انوائرمنٹل سائنس دا ڈپارٹمنٹ شتا دے ورک کئی پا کلائمیٹ دا باندے. تو سم گورے چھ there is a disconnect between you and the policy makers. That's the reason چہرہ policy makers are not sensitized toward this issue. یا زمونگا اسپیشلی زمونگا سیاسی ڈسکورس کے دا کلائمیٹ دا موسمیات دا خبری نرازی او پتی کے ستاسو دا انسٹیٹیوشنز لکا دا اکیڈیمک انسٹیٹیوشنز سے کردار کی دیشی دی. نو اکیڈیمک منگا خود ڈپارٹمنٹس دی اس لنگا خود پی خبری یونیورسٹی چې کوم انوائرمنټل ساينس ډپارټمنټ دی دا ټول نه زوړ په ډپارټمنټ دی او مونږه د BS لیول نوالا د MPhil PhD پوری مونږه په ډیګریز پروګرام افر کو په دې کې مونږ چې کوم دی لکه اوس په خبر کې مونږ لګیایو یا په خیبر پختونخوا کې نو تقریبا د خیبر پختونخوا کې د دې اړه نشته دی کو هغه ریور دی، کو هغه ماونټین دی، کو هغه د کلایمیټ چینج دی، کو هغه گرین هاوس ګیسز دی چې هغه مونږه په هغه باندې تحقیق نه کړی. نو تقریبا زمونږ خو ټول لکه هر کال مونږ دا تحقیقي مقالې چې دا زمونږ سره کیږي او لکه PhD لیول والا چې دا خو بیا زمونږ HEC والا واخلي هغه په خپل ویب سایټ باندې واچي، خو MPhil نه والا او لاندې BS والا هغه خو څوک د سره د هغې تپوس هم نه کوي. اوس دا دی چې لکه زمونږ چې کوم ریسرچ دی موږ خو ډیګري پروګرام لپاره کوو او کو فرض کړه چې ته ګورنمنټ ادارې ته دا پکار وي نو هغه زمونږ سره د هغې په پیمنټ باندې نه دی، هغه فری
هغه ته اویلیبل دي فری اف کاسټ لکه دا زموږ هغه کې زموږ دا خدمت کولی شو. اوس یو دا دی لکه بل درې کې اوس خبرې کېدې د ادارې والا سیسټم باندې لکه زموږ سره چې ادارې دغه دي نو ګوره زموږ سره پالیسیز زموږ سره د کلایمټ چینج لپاره برابر ده، کو هغه په پروینشل لیول دی کو هغه په فیډرل لیول دی. نو بلکې زموږ سره خیبر پختونخوا کې په 13 کال په 2022 کې اپګریډډ فارم کې راغلی ده او برابر بیلنس شکل کې یو پالیسی موږ سره موجود ده. بل زموږ سره رول ریګولیشن دی، قانون قوانین چې کوم دي هغه یا ایکټ چې کوم دی لکه زموږ سره اوس د 18 ترمیم لاندې کوم ایکټ چې نوی شو د خیبر پختونخوا 2014 راغلی دی، بیا رول ریګولیشن انوایرمنټل امپیکټ اسسمنټ رول 2022 راغلی دی. نو دا شی خو زموږ برابر دی. اوس د دې نه پس چې دی هغه امپلیمنټیشن د دې پکار دی چې دا موږ اوس دې نه عملي شکل ورکو. نو په عملي شکل کې په یونیورسټو باندې خو دا راځي چې دوی تحقیقات وکړي او دوی داسې یو پټ شي وي هغه راښکاره کوي چې یا یو مسله وي او هغه هایلایټډ نه وي، موږ هغه مسله هایلایټ کړو. او په سیاسي لیول باندې دا دی چې هغه یو ډیټرمینیشن ولري لکه په کار چې دا د هرې سیاسي پارټۍ د منفور یو حصه وي او ورسره خلک تعاون وکړي. عام خلک چې دي زموږ خو ډېر خلک په دې کلایمټ چینج باندې عام کم وګړي چې دي په دې پوه هم نه دي. نو ورسره دغلته کې اویرنس یې واکړو، دلته کې سیاسي لیول باندې د هغوی د منفوري څخه جوړه کړو. تحقیق زموږ په یونیورسټو کې الریډي روان دی او زموږ ادارې چې دي هغوی چې کوم ډاکومنټیشن کړی هغه هم پوره دی. اوس راځو چې دا په ډېر عملي شکل دا په دې ټولو کم کردارونه چې دي کو هغه زموږ ادارې دي کو هغه زموږ سیاستدانان دي کو هغه زموږ ریسرچ محققین دي استادان دي، دا ټول بوس او عام زموږ عام عوام چې کوم دي دا بوس په شریکه باندې دا امپلیمنٹ کوي. نو د دې بس ریزلټ راوځي. نه نو د دې لپاره ایسولیشن کې لګیایي نفیس صاحب ځان نه لګیایي ما د دې لپاره سیاستدانان ځان لګیایي. د دې لپاره به موږ الله تعالی ته دعا کوو ځکه چې اوبه خو د ورخه تېرې دي د ډیمیجز چې کوم دی از الریډي ډن سو فار. خو نو څه خدای ته به دعا کوو چې الله تعالی را چې زموږ کلایمیټ کې لږ دغه وکړه انټرونشن وکړي. او دا خبره ده اوس لکه تاسو سره کې یو ټیکنیکل معمولی خبره کومه. مونږه په دې وخت کې چې د کلایمیټ چینج کم میټیګیشن یعنی کمې ګورو کنه مونږه ګورو چې د جنگلاتو په ذریعہ دا مونږ ټیک کوو. نو جنگلات زمونږ اوس چې پاکستان جوړ شوی نو 5% علاقه باندې جنگلاتو اوس هغه 3% نوم کم شوي دي. نو لاول خو دویمه خبر دا چې صرف جنگلات کومه فرق دا 20-25% ورسومو الانکه کم چې ډیره ګرانه ده خو بیا هم صرف په جنگلاتو خو نه کېږي نور به سره هم یې راخلې سالډ ویسټ راځي دا اور چې کم اربنایزیشن روان دي کم پرایویټ سوسایټیز روان دي نو ښکاري خدا سے نه په دې به تاسو خبره کې خو شارټ بریک دیجی واپس راځو. الله صاحب لکه نفیس صاحب مو چې تاسو ریسرچ هم کوئ انسټیټیوشنز په خیبر پختونخوا کې ما په خیال سے 30 پورې خو پبلک سیکٹر یونیورسٹیز دی او دا سے 20-25 بجے کم دے پرائیویٹ سیکٹرز ہر ځای کې انوائرمنٹل سائنس یا انوائرمنٹ سائنسز کلائمیٹ باندې خبرې کیږي. در تو ایور د پروینشل گورنمنٹ اپروچ یو تاسو ته اپروچ کړی دی چې یار خیبر پختونخوا از ان د ډینجر اف گلیشیرز آؤٹ برسٹ یو ته وی گلیشیرز د خطر کې دا زمونږ دلته کې چې کوم دی فارسٹ ډیګریډیشن روان دی زمونږ د خیبر پختونخوا ساوث چې کوم دی صدرن ډسټرکټ چې کوم دی هغه ایریډ کیږي دغه کیږي د هغې نه مایګریشن نیچرلی نارت طرف ته کیږي په نارت باندې تاسو ګورئ چې په سنټرل ډسټرکټس باندې بیا په ملکان ډویژن په هزاره ډویژن هلته کې بیا د پاپولیشن پریشر هم دی ساوث ډېر واست ایریا ده اولته کې نو تاسو سره خیبر پختونخوا ګورنمنټ ایور اپروچ ټو یو چې یاره راشئ چې دا مسله خو حل کو هاو ټو سالو اټ حزب الله صاحب. ډېر تاسو مهم سوال وکړه. غټه مسله د اکیډیمیا او د انډسټري یا د ګورنمنټ دغه ده چې زمونږ یو ډېر لوی ډسکنیکټ دی. چرې لکه ګورنمنټ ارګنایزیشن مونږ ته اپروچ نه دی کړی چې تاسو راشئ او یاره دا مسله ده خو په خپل حیث باندې مونږ لګیا یو خپل کوشش کوو. لکه زه د خیبر پختونخوا ګورنمنټ د هغې د انوایرمنټل پروټیکشن کونسل ممبر یم او په هر ځای او په هر وخت کې دا خبرې هایلایټ کړي دي چې څه قسمه مشکل به مونږ ته په راروان وخت کې راځي او راروان دي. نو خپل اړخ نه مونږ کوو خو داسې څه لکه په سرکاري سطح باندې مونږ سره داسې څه دغه نشته. بله دا ده
چې د اکیډمیا او د انډستری هم یو خپل لینکیج نشته او دغه زمونږ د پاکستان دغه یو بدقسمتي ده چې موږ داسې پروجیکټ داسې ریسرچ نه کوو چې هغه موږ وکړو چې یاره پای باندې به موږ د انډستری دا مسایل حل کړو یا که د دې نه انوایرمنټ ته څه نقصان رسي چې هغه موږ روکاو کړو نو دغه باندې زموږ هیڅ قسمه دغه نشي لکه ټوله دنیا کې دا پروډکشن کیږي د انډسټریل پروډکشن کیږي ظاهره خبره دی نه به پولوشن هم راځي ایر پولوشن ته کیږي واټر ته کیږي سایل ته کیږي خو هغې چې یو پروډکټ جوړوي نو هغه پروډکټ د انډسټري نه ورکولو نه مخکې هغه انوایرمنټلیست سره ډسکس کړي چیرې دا پروډکټ جوړیږي د دې نه به انوایرمنټ ته څونه نقصان رسي او څونه به تکلیف خلکو ته رسي نو هغې به د خپله رای ورکړي او په هغې باندې بیا وروسته هغه پروډکټ جوړیږي نو دغه ته موږ پایداره ترقي وایو زمونږ ملک کې دغه پایدار ترقي چې سسټینبل ډیولپمنټ ورته وایي دغه نشته نو دا یو ډسکنیکټډ وی او دا خلا پر کول غواړي زمونږ زیاتره چې کوم دی اهل چې کومه پورې د انوایرمنٹ د کلایمیټ د دې شیزونو خبرې دي سو وی آر اسٹل ویری مچ ایلیٹریٹ په دې حوالے سره رافع عالم صاحب سوال میں نے اپنے اساتذہ سے جو کیا تھا پروفیسر صاحبان سے خیبر پختونخوا اسپیسیفک تھا خیبر پختونخوا میں ایک ایشو ہے کہ وہاں پہ ساؤتھ اور نارتھ کی ایک ڈویژن ہے سدرن ڈسٹرکٹس اور نردرن ڈسٹرکٹس سدرن ڈسٹرکٹس جو ہے وہ مکمل وہاں پہ بنجر ہے گرمی بھی ہوتی ہے مطلب یہ کہ ڈیفورسٹیشن تو آلریڈی وہاں پہ مکمل ڈیفورسٹ ہو چکے وہاں سے پاپولیشن مائگریشن ہو رہی ہے نارتھ کی طرف نارتھ پہ پریشر بڑھ رہا ہے سینٹرل ڈسٹرکٹس پہ نردرن ڈسٹرکٹس پہ اسپیشلی ہزارہ ڈویژن پشاور ڈویژن مردان ڈویژن اور ملکن ڈویژن یہاں پہ پریشر بڑھ رہا ہے حزب اللہ صاحب کہتے ہیں کہ اتنا ایک سیریس ایشو ہے کہتے ہیں صوبائی حکومت نے کبھی ہم سے مطلب پشاور یونیورسٹی جو کہ ریسرچ کر رہی ہے ایکیڈیمک انسٹیٹیوشن ہے کہتے ہیں دے نیور اپروچڈ اس یا گلیشیئرز کی وجہ سے جو پریشر خیبر پختونخوا پہ فلڈز کی آنے والی ہے اب سے سوال یہ ہے کہ یہ ہمارے انسٹیٹیوشنز کا رویہ ہے یا سیاسی لیڈرشپ کا یا حکومتی کا آگے سے پلان جو دیا ہے وہ یہ ہے کہ 2025 تک ہم نہ صرف یہ ہے کہ پاپولیشن کو 2.1 تک ریڈیوس کریں گے بلکہ 20% جو ہے ہم گرین ہاؤس جو ایمیشنز ہے اس کو ریڈیوس کریں گے تو آر دیس ٹارگیٹ ریئلسٹک جب ہماری اپروچ ہی ایسی ہے جو کہ ڈاکٹر حزب اللہ صاحب نے کہا کہ دا گورنمنٹ ڈیم کیئر اباؤٹ اٹ اب دیکھیں جی یہ جو دعویٰ ہے ہمارا وفاقی سطح پہ جو ہم نے نیشنل ڈیولپمنٹ کنٹریبیوشنز میں کہا ہے کہ 2030 تک ہم 60% جو پاکستان میں بجلی بنتی ہے اس کو رینیوبلز کی طرف لے چلیں گے یعنی کہ ہم فوسل فیول جلائیں گے نہیں ہم یا تو بجلی سورج سے یا ہوا سے پیدا کریں گے یا ڈیم سے پیدا کریں گے اب اس ٹرانزیشن اس تبدیلی میں آپ کو کم از کم $100 ارب کی ضرورت ہے تو دیکھیں کاغذ پہ لکھنا آسان ہے مگر دوسری طرف ان طرح کے پلانز اور پالیسیز پہ عمل کرنے کے لیے جو گلوبل کلائمیٹ فائنانس پاکستان کے پاس تو ایسے پیسے ہیں ہی نہیں تو وہ گلوبل کلائمیٹ فائنانس کے لیے ہمیں ایکسپرٹیز کی ضرورت ہے ورنہ تو لکھنا تو بہت آسان ہے پالیسیز تو بھری پڑی ہیں بے تحاشا ہیں مگر اس کے پیچھے جو کاسٹس ہیں جو قیمتیں ہیں اس کے بارے میں بھی سوچئے گا نا مطلب ہے کہ یہ جو ٹارگیٹ seems to be unrealistic بیکاز یہ فائنانسنگ اس کی کافی مہنگی ہے مگر دوسری یہ دیکھیں کہ آج بھی نیپرا ہمارا جو بجلی کا ریگولیٹر ہے اس نے تو ہمیں بتا دیا ہے کہ پاکستان میں آج اس وقت رینیوبل انرجی یعنی کہ سولر اور ہوا سے جو بجلی پیدا ہوتی ہے وہ باقی سب بجلیوں سے سستی ہے تو اس کے باوجود ہم پھر بھی ڈیزل اور تھرمل سے بجلی بنا رہے ہیں کوئلے سے بجلی بنا رہے ہیں یہ دیکھیں جو ہماری بڑی بڑی پاور کمپنیز ہیں آئی پی پیز جو ہیں جن کے یہ 30-40 سال کے معاہدے ہوئے ہیں حکومت پاکستان کے ساتھ بجلی بنانے کے ان کو کنونس کرنا پڑے گا کہ یہ رینیوبلز کی طرف آئیں دیکھیں ڈیفیکلٹ مشکلات تو ضرور ہیں مگر ان ٹرمز آف کاسٹ یہ قیمت جو ہے وہ رینیوبلز کی سستی ہے تو موقع یہاں ضرور ہے اس کے لیے اب پیسے ڈھونڈنے کاسٹ یہ قیمت جو ہے وہ رینیوبلز کی سستی ہے تو موقع یہاں ضرور ہے اس کے لیے اب پیسے ڈھونڈنے پاکستان کے اندر وہ پیسے ہیں نہیں یہ آپ کو گلوبل کلائمیٹ فائنانس سے نکالنے پڑیں گے اور ہاں یہ ایک اور چیز
یہ جو گلوبل کلائمیٹ فائنانس ہے یہ دو قسم کی ہوتی ہے. یا تو آپ کو پیسے گرانٹ میں دیے جاتے ہیں یا آپ کو پیسے لون میں دیے جاتے ہیں. پچھلے سال کے فلڈ کے بعد پاکستان کا جو ایکسٹرنل ڈیٹ ہے, جو ہم قرضہ اٹھایا ہے, وہ دگنا ہو چکا ہے, چونکہ بین الاقوامی سطح پہ ہمیں لون دیے جا رہے ہیں, ہمیں گرانٹس نہیں دیے جا رہے. تو جو کلائمیٹ فائنانسنگ کی ضرورت ہے اس طرح کی بجلی کی تبدیلی کے اندر لانے میں, اس کے لیے ہمیں گرانٹ فائنانسنگ کی ضرورت پڑے گی. اور وہاں ہمارے پاس ایکسپرٹیز اس وقت وفاقی سطح اور میرا خیال صوبوں میں بھی نہیں ہے. جو لوگ جو افسران وہاں بیٹھ کر ایکسپرٹس کے طور پہ یونائٹڈ نیشنز کا ریڈ ٹیپ اور بیوروکریسی توڑ کے ان پیسوں تک پہنچ سکیں اور ادھر واپس پاکستان میں ان لوگوں کے لیے اور ان علاقوں کے لیے خرچیں جن کو اس کی ضرورت ہے. رفیع صاحب, آخری سوال آپ سے پوچھنے, پھر میں ڈاکٹر نفیس صاحب کے پاس آؤں گا, کہ جب ہماری جو انسٹیٹیوشنز ہے, جو پالیسی میکرز ہے, شروع میں آپ نے تو کہا تھا کہ دے آر سینسٹیو, دیر از اے گروئنگ سینسٹیوٹی ٹوورڈ کلائمیٹ اینڈ انوائرمنٹل جو ایشوز ہے اس کی طرف ہے, ایک سینسٹیوٹی ہے ابھی اس میں. لیکن جو باتیں میں نے دونوں ریسرچرز ہے, دے آر ڈوئنگ ریسرچ, دے آر اکیڈمیشنز, ایک ریسرچ انسٹیٹیوشن سے تعلق ہے, ان کی باتوں سے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو ہمارے پالیسی میکرز ہے دے ڈیم کیئر اباؤٹ کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے کچھ ان سے ان پٹ لے لے. تو یہ جو پالیسیز پھر بناتے, پھر یہ کون بناتے؟ یہی ہمارے بیوروکریٹس, کلرک صاحبان مل کے کٹ اینڈ پیسٹ کر دیتے ہیں وداؤٹ نوئنگ کہ ہمیں ضرورت کیا ہے. ساؤتھ کے پی میں کیا مسئلہ ہے, نارتھ کے پی میں کیا مسئلہ ہے, ساؤتھ پنجاب میں کیا مسئلہ ہے, انٹیریئر سندھ میں کیا مسئلہ ہے, ہمارے ماؤنٹینز کو کیا تھریٹ ہے, ڈائیورسٹی کو کیا تھریٹ ہے. تو یہ بیٹھ کے اپنا کٹ اینڈ پیسٹ کہیں سے لے کے آتے ہیں when they are not interacting with our academic institutions. دیکھیں جی, وفاقی لیول پہ, وفاقی سطح پہ میں نے کہا ہے کہ جی پالیسیز موجود ہیں. 2012 کی پالیسی ہے, 2016 کی ہم نے NDCs دی ہیں, اور اسی سال نیشنل اڈیپٹیشن پلان. اور ہاں, اس سے بڑھ کے میں بتانا بھول گیا کہ 2017 میں نیشنل اسمبلی نے موسمی تبدیلی کا ایک قانون بھی بنایا, جس کے تحت ایک کاؤنسل بننا تھا جو کہ پالیسی بنائے گا, اور ایک اتھارٹی بننی تھی جس نے ان پالیسیز کو کیا کہتے ہیں امپلیمنٹ کرنا تھا. لیکن 2017 سے آج تک وہ اتھارٹی بنی نہیں ہے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وفاقی سطح پہ تھوڑی بہت سینسٹیوٹی ہے. میں نے بھی پچھلے سال جو شارم الشیخ میں یونائٹڈ نیشنز کی کانفرنس ہوئی تھی موسمی تبدیلی پہ, وہاں میں نے وزیر اعظم اور جو ہمارے فورن منسٹر, موسمی تبدیلی کے منسٹر اور پلاننگ کے منسٹر کو اکٹھے کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ میں دیکھا تھا. وہ سارے اکٹھے کام کر رہے تھے اور اکٹھی آواز اٹھا رہے تھے اس سطح تک, اور وہاں محدود میرے خیال سے ایک عمل ہے موسمی تبدیلی کا. لیکن جیسے میں نے کہا, موسمی تبدیلی کے جو اصلی مسئلے ہیں حکمرانی کے, وہ ہیں صوبائی سطح پہ, اور ہمارے صوبے جو ہیں وہ پیچھے ہیں. وہاں یہاں سینسٹیوٹی نہیں آئی. یہاں جو ہماری پالیسیز ہیں ویک ہے. جیسے میں نے کہا, خیبر پختونخوا میں تو ایک موسمی تبدیلی کا ایکشن پلان بن چکا ہے, اور مجھے یہ معلوم نہیں کہ میں انہوں نے ایکسپرٹ سے مشورہ کیا ہوگا کہ نہیں. سندھ میں بھی ایک ایکشن پلان بنا ہے, وہاں بھی مجھے پتا نہیں وہاں انہوں نے ایکسپرٹ سے مشورہ لیا ہے کہ نہیں. پنجاب میں تو کوئی پالیسی نہیں ہے, بلوچستان میں کوئی پالیسی نہیں, اور یہ بھی بڑے صوبے ہیں, ایک رقبے میں سائز میں بڑا ہے اور دوسرا پاپولیشن آبادی کے طور سے بڑا ہے. تو یہ دیکھیں, پیچھے صوبے ہمارے پیچھے رہ گئے. یہاں لوگوں سے شاید مشورہ بھی نہ لے رہے ہوں, اور 2 صوبوں نے تو کوئی کام بھی نہیں کیا ہوا. اوپر ٹھیک ہے, اوپر لکھائی ہوئی بھی ہے, وفاقی سطح پہ لوگوں نے پالیسیز بنائی بھی ہیں, لیکن ان پہ عمل کرنا وہ صوبائی ذمہ داری ہے. اور صوبے اس وقت پیچھے رہ گئے ہیں, بیکاز وہاں صوبائی سطح پہ جو ہمارے پولیٹیشنز ہیں اور بیوروکریٹس ہیں, میں سمجھتا ہوں ان کے پاس یہ سینسٹیوٹی نہیں ہے موسمی تبدیلی کی. ان کے لیے یہ جو کاروائی ہوتی ہے دکھانے کے لیے کہ ہم نے سڑکیں بنانی, کیپیسٹی, میرے خیال میں ان کی کیپیسٹی ایشو کی بھی. اور نفیس صاحب, یہ پاپولیشن, کلائمیٹ, جس طرح رافع صاحب نے کہا کہ دیز آر دا پروونشل سبجیکٹس اینڈ صوبوں کو, تو آئی تھنک دس کوشچنز ول بی ٹو ڈیفیکلٹ فار یو ٹو آنسر, کہ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ پروونشل بیوروکریسی کی کیپیسٹی کیا ہے, پروونشل لیڈرشپ کی کیپیسٹی کیا ہے, یا ان کی ہاؤ مچ دے آر سینسٹیو اس ایشو کی طرف, وہ کتنے سینسٹیو ہے. لیکن زستا سنا چپختنا کوم آگا دادا چې دا ډسکنیکټ چې کوم دی ستاسو د اکیډیمیا او د پالیسی میکرز ترمنځ, دا د دې بنیادی وجه څه ده؟ زمونږ بیوروکراسي چې کومه ده, څنګه چې رافع صاحب وویل فیډرل ګورنمنټ از سینسټیو, نو پروونشل ګورنمنټ سینسټیو نه دی کنه. دس از ناٹ دیئر پرایورټي, دا د هغوی پرایورټي نه ده چې هغوی تاسو سره ستاسو د پروډکټ چې کوم تاسو تیاروئ هغې کې دے آر لیسټ انټرسټډ ان اټ. زما خیال دا دی چې یو خو زمونږ
لکه کامن انټرست والا کنسپټ کمې دی او بل دا چې مونږ کله یو اداره کار کوو نو مونږ زیات تر خوښو چې مونږ آیسولیشن کې کار وکړو چې مونږ کار کوو په مونږ کې د چا غرض نه وي که نه ځکه چې کله زه یو ادارې سره زما کار سره کوم یا یو اداره ما طرف ته راځي نو ظاهره خبره چې به زما د اکټیویټیز نه ځان خبرې زما چې څونه د هغې فاینانسینګ دي د هغې خرچې دي دا ټول نه خبرېږي را خبرېږي نو په دې کې مونږ انټرفیرنس زما خیال دی چې مونږ انټرفیرنس ته ډېر زیات نه یو دغه چې نه منو لکه انټرفیرنس مونږ نه خوښو نو دا یو وجه کېدی شي بل دا چې مونږ ریسورس نه شیر کول غواړو لکه اوس یو منسټري ده یا یو اداره ده هغې سره فنډز دي دغه دي او هغه زما پکې انوالو کړي ظاهره خبره چې څو فنډ لکه زموږ ریسرچ شکل کې یا په دغه په شکل کې ایکسپینډیچر شکل کې به مونږ طرف ته راځي نو هغوی د فاینانشل ریسورسز د شیر کېدو دا درېیمه غټه وجه ده چې د دې وجې نه مونږ یو بل ته لږ شانتې نږدې یو بل ته ځان نه پرېږدو اوس دا دی که فرض که مونږ بیا کله کوارډینیشن او کوآپریشن وکړو یا زموږ هر څه شریک وي او دغه شراکت کې دی نو دا یو اداره هم نه غواړي چې هغه بله اداره ځان سره په دغه کې شریکه کړي لکه ټیک ده هیلپ به غواړي ډاکټر صاحب دا خو زمونږ ته مشترکه یا کاغذي شکل کې یا ریسرچ شکل دا خو زمونږ مشترکه تریټ دی که نه په دې کې د بیروکریټس هم هغه امره متاثره کېږي څومره چې زه ته متاثره کېږي څومره چې عام سړی متاثره کېږي نو ولې پالیسي میکرز دی کې چې کوم دی داسې ایکسکلوسیویټي ته ځي چې یاره زه تا سره شیرینګ نه کوم او ته ما سره شیرینګ نه کوې او منځ کې تریټ چې کوم دی هغه سیوا کېږي او ورځ ته ورځ هغه مونږ دغه خپل ټالم اخلي او دا خبر تاسو صحیح ده او د کلایمټ چینج ته چې وګورئ نو دا یو ملټي ډیسپلینري سبجیکټ دی لکه دې کې اګریکلچر سیکټر هم خرابېږي او د اګریکلچر پکې هم رول دی دې کې انجینیر هم رول دی دې کې ډیمونه هم دي دې کې سوشل ویلفیر اکټیویټیز هم دي دې کې بجلی هم ده فیول هم لکه دې کې ډېر زیات دغه فیکټر انوالو دي او په دې کې که هر څه چیل چې زموږ هر څه خپل پرایورټي وي خپل دغه وي خو د کلایمټ چینج په سلسله کې موږ یو کامن فورم ته راځو دا زموږ مجبوري ده او که نه راځو نو بیا به دا مسله نه حل کېږي لکه موږ چې اوسه پورې ګورو ما چې کوم یو ریپورټ کتلی نو دی کې هغې مطابق وایي چې د 2030 پورې به تقریبا زموږ چې کوم د خوشحالۍ او دغه خبره وکړه فلډ دې کې به تقریبا 30% پورې شدت کې به انکریز راځي یا فریکوینسي کې یا شدت کې دواړه شکل کې او بل تاسو یو وخت کې د کاس خبره وکړه دا 5% زموږ د پاکستان جی ډي پي چې دا تقریبا د دې باندې به موږ ته به دومره نقصان راځي دې ترڅ ته چې وګورو او د شدت ته وګورو چې په کوم په دې کې شدت کې اضافه کېږي لکه په کلایمټ چینج کې دوی پورې موږ سره داسې سټډي نشته چې پای کې دا شو کې چې په دې کې څه کمی راغلی یا په ټمپریچر کې کمی راغلی یا چې په باران کې څه پس یا په یخنۍ کې نو کمی خو نه راځي د سیوا کېږي ورځ ته ورځ اوس دا چې په کامن فورم به لاست راځو وخت زموږ سره ډاکټر صاحب دغه دی ډاکټر حزب الله صاحب نه اخیرنۍ پوښتنه کوم ډاکټر حزب الله صاحب نه ډاکټر صاحب لکه یو خو د کلایمټ چینج چیلنج دی یو د پاپولیشن ډنسټي چیلنج دی یو د انوایرمنټل ډیګریډیشن چیلنج دی یو غټ چیلنج چې کوم دی ټو سینسټایز د پالیسی میکرز تاسو څه سجیشن دی چېرې دا به څنګه مونږ دوی سینسټایز کوو چېرې دې ایشو ته دوی چې کوم دی فوکس شي د دوی دا خبره لکه ستاسو صحیح ده څنګه د رافع صاحب خپل دغه کې وویل چې د 2030 پورې موږ دا پلانینګ کړی د کلایمټ چینج لپاره یو نیشنل ایکشن پلان جوړ شوی دی او هغې وایي چې موږ به بجلی د اوبو نه جوړو یا رینیویبل سورسز نه به جوړو هوا نه دغسې به الکټریکل ویهیکل 30% موږ امپورټ کوو او د کول په امپورټ باندې به پابندي لګوو نو که دا موږ وګورو نو کاغذي خبرې خو صحیح دي خو چېرته چا ایکسپرټ سره خو دې دا نه ډسکس کوي چې آیا موږ دا زموږ ټول پاور جنریټنګ پلانټس چې ټول په کول باندې چلیږي بلکل همدغسې نو ښکاره خبره ده چې لکه موږ د خپل اړخه لکه موږ ځای په ځای سیمینار یې ارینج کړو مختلف ارګنایزیشن ته ریکویسټ وکړو هغې راشي هغې ټاپک باندې سیمینار وکړي
د هغې اخبارونو کې رپورټس راشي، خو د هغې نه پس لکه ګورمنټ موږ سره څه رابطه نه کوي چې یاره څه به کول غواړي. بس دا خو چې بدقسمتۍ نه صاحب زمونږ هر یو شی د تاوی ماوی سیاست نه چې کوم دی ګیر چاپیر کېږي، هر یو سړی لګیا دی سیاست، د هر چا سره د امریکې غم دی، د دغه غم سره دی، خو دا غم سره نشته دی چې یاره زما چارپیر چل کسې کېږي. لمبې خبره خو دا ده، ما په خیال رافع علم صاحب لم پکار دی، تاسو لم پکار دی چې لمبې خو دا میډیا والم لږ ایجوکیټ کې چې دوی ته هم پته ولګي چې یاره وټ از انوایرمنټ، وټ از کلایمیټ چینج، چې د شپه ورځ مونږ سیاست کوو چې هغه اهمه ایشو د کمې د وجې نه چې زمونږ ایگزسټنشنل تھریټ دی مونږ ته په خیبر پختونخوا کې، پنجاب کې، په سندھ کې، بلوچستان کې. نو ما په خیال دا ډېر یو غټ چیلنج دی فور میډیا آلسو، ستاسو دپاره هم. زه به ستاسو درې واڼو رافع علم صاحب تھینک یو ویری مچ، تاسو موږ سره پروګرام کې شرکت وکړو. ډاکټر نفیس صاحب تاسو هم، ډاکټر حزب الله صاحب تاسو هم ډېر ویلیوبل انفارمیشن تاسو موږ سره شیر کړه، او هوپ چیرې داسې پروګرامونه به په مستقبل کې هم موږ جاري ساتو، ځکه چې کلایمیټ چینج، پاپولیشن ایکسپلوژن دا کم چې کېږي دا غټ ایشوز را روان دي پاکستان ته په مستقبل کې، کم چې بلینز آف ډالرز چې کم دی هغه به د پاکستان د جی ډي پي کنزیوم کېږي. اجازت غواړو ګران کتونکو، د الله په امان.